बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम موږ به نن په دې لیکچر کې د لوګریتم د یونټ 3 ایکسرسایز 3.3 کوم. د ایکسرسایز کې چې کوم دی موږ به د یو انسی لوګریتم معلومو بغیر کلکولیټره د ټیبل په ترو به موږ چې کوم دی د لوګریتم معلومو. د دې د معلومولو لپاره پهله موږ ته پکار دي چې دوه سیزونه دي دا به موږ زده کوو، کریکټریسټیک او منټیسا. په لوګریتم کې کریکټریسټیک څه ته وایي او منټیسا څه ته وایي. پهله موږ دا زده کوو، بیا به موږ د انسی لوګریتم معلومو د ټیبل په ترو. صحیح ده. نو کوېسچن نمبر 1 کې ورکړي دي چې فایند د کریکټریسټیک اف د کامن لوګریتم اف ایچ اف د فالوینګ نمبر. صحیح ده، دا نمبرز دي د دې چې کوم دي کریکټریسټیک معلومول دي. صحیح ده. کوېسچن لیکو، سولوشن طرف ته راځو. زه یو انسا اخلمه. صحیح ده، د هغې لوګریتم معلومو، بیا تاسو ته وایم چې دې کې کریکټریسټیک څه دي او منټیسا څه ته وایي. دا زه یو لوګ اخلم د یو انسې چې ما واخیستې د 763.5. ټیک شو. د دې لوګریتم ما واخیستې د صحیح ده چې ما سره راغی 2.88280. صحیح ده. دا ما لوګ واخیستې د یو انسي 763.5 چې موږ سره راغی ویلیو راله 2.88209. دا مونږه د دې انسي لوګریتم واخیستې چې موږ سره ویلیو 2.88209. دا صحیح ده. اوس دې کې کریکټریسټیک کم یو دی او منټیسا کم یو دی. دې کې د دې پوینټ نه لیفټ سایډ ته دا پوینټ دی. صحیح ده. د دې پوینټ نه لیفټ سایډ ته چې کوم انسي دی لیفټ سایډ ته دې سایډ ته نو هغه کریکټریسټیک او د پوینټ نه رائټ سایډ ته چې کوم انسي دی نو هغه منټیسا دی. دا چې دی دا منټیسا ده، ما د MANT نه بس ولیکله، او د پوینټ نه دې سایډ ته چې کومه ډیجټس دي نو هغه کریکټریسټیک دي، ما د CHA نه ولیکلو. صحیح شو چې سټوډنټس ته دا کلیر شي چې منټیسا او کریکټریسټیک څه دي. د پوینټ نه لیفټ سایډ چې کوم انسي هغه کریکټریسټیک او د پوینټ نه رائټ سایډ ته چې څومره انسي دي هغې ته موږ منټیسا وایي. اوس یې موږ ته په کوېسچن کې راکړي دي چې تاسو د دې چې دی نو کریکټریسټیک معلوم کړئ. صحیح ده، د کامن لوګریتم. اوس په زه دې نه پهله کوېسچن ولیکم. پهله کوېسچن زه لیکم، کوېسچن نمبر 1. کوېسچن نمبر 1 کې موږ له راکړی دی پارت 1 موږ له راکړی دی 57. صحیح شو. د کریکټریسټیک معلومول دي چې د CHA نه زه شو کوم. ټیک شو. نو موږ سره لوګ اف 57. ټیک شو. لوګ اف 57 د کریکټریسټیک چې دی هغه به برابري څنګه به موږ معلومو. دې کې نمبر اف ډیجټس تاسو وګورئ چې څومره دي. نمبر اف ډیجټس دا 2 دي. صحیح ده. 57 دی، 2 ډیجټس دي پکې. نو دا 57 د 1 نه ګریټر دی که نه. کله چې موږ سره د 1 نه ګریټر وي، صحیح ده، نو د هغې کریکټریسټیک په موږ څنګه معلومو چې دې کې 2 نمبر اف ډیجټس دي. نو نمبر اف ډیجټس په لګومه څومره دي پکې 2 او ماینس په کم 1. صحیح ده. نو د دې کریکټریسټیک په موږ سره راشي 1. دا به موږ هغه کیس کې کوو، هغه کیس کې چې کم کې دا نمبر چې دا د 1 نه ګریټر 57 د 1 نه ګریټر دی که نه. صحیح ده. نو د کریکټریسټیک په څنګه معلومو؟ نمبر اف ډیجټس. ټیک شو چې دې کې 2 دي ماینس 1 ایکول ټو 1. دا موږ سره کریکټریسټیک راغی. صحیح شو. اوس به موږ د دې لوګ 57 په کلکولیټر چیک کو چې د دې لوګ 57 د دې تاسو ګورئ دا
د پوینټ نه دی خوا چې کوم دی دا 1 دی کریکټریسټک دی خو د پوینټ نه دی خوا کریکټریسټک تاسو وګورئ کریکټریسټک دلته کې موږ سره وکړو ورنه وکړو موږ را کوېسچن نمبر 1 وکړو اوس به چې کوم دی کوېسچن نمبر 2 کوو چې دی کې موږ سره 7.4 دی د دې به موږ کریکټریسټک معلوموو ټیک شو نو کوېسچن نمبر 2 کې موږ سره دی log of 7.4 صحیح شو د دې کریکټریسټک معلومون دي صحیح ده د دې کریکټریسټک نو تاسو وګورئ دې انسا کې د ډیسیمل پوینټ نه لیفټ سایډ ته اونلی 1 ډیجټ دی صحیح ده 1 ډیجټ دی دلته کې چې دلته کې دا دې ځکه ډیسیمل دی صحیح ده د خو ډیسیمل نه لیفټ سایډ ته 2 انچي وي دلته کې ډیسیمل نه دې سایډ ته لیفټ سایډ ته 1 انچ نه نو موږ سره به کریکټریسټک شي د دې ډیجټ څه دی ډیسیمل نه لیفټ سایډ ته ډیجټ څومره دی 1 ډیجټ دی 1 minus 1 0 نو د موږ سره کریکټریسټک چې دی هغه 0 شو صحیح ده دا چې موږ په کلکولیټر د دې log والو 7.4 هغه به چې کوم دی پوینټ نه دی خو 0 وي ټیک شو ها بیا یې ریپیټ کوم موږ چې کریکټریسټک معلومو د log صحیح ده نو د ډیسیمل نه چې دی طرف ته کمی څومره ډیجټ سي صحیح ده هغه لکه اوس دی کې 2 ډیجټس دي نو 2 او ماینس 1 به تاسو کوئ صحیح ده چې کله x ګریټر دین 1 دا x دی صحیح ده log دا x دی دا 57 دی ګریټر دین 1 دی دلته کې دا log x دی صحیح ده ګریټر دین 1 دی چې ګریټر دین 1 داغه کریکټریسټک چې هغه د څه برابري نمبر اف ډیجټس څومره ماینس 1 نو دلته نمبر اف ډیجټس چې دی د ډیسیمل نه لیفټ سایډ ته دا اونلی 7 دی 1 ډیجټ دی 1 minus 1 0 دلته 2 ډیجټس دی 2 minus 1 هغه 1 راغی دا به زه تاسو ته په کلکولیټر باندې وکړم چې د دې کریکټریسټک چې دی هغه څه راځي دا تاسو وګورئ دا log دی صحیح شو دا شو log 7.4 صحیح ده دا 7.4 log راغی دا تاسو ګورئ د دې پوینټ ډیسیمل چې دی که نه ډیسیمل نه پوینټ نه دی خوا چې کوم دی موږ سره دا کریکټریسټک نو دا سری 0 دی صحیح ده او موږ سره وکړو 0 ټیک شو نو کریکټریسټک په دغه طریقه معلوموي دریم نمبر کوېسچن به موږ وکړو موږ سره دی 5.63 د دې کریکټریسټک معلومو log of 5.63 د دې کریکټریسټک چې موږ معلومو نو ګوره د ډیسیمل نه لیفټ سایډ ته اونلی 1 ډیجټ دی صحیح ده د کریکټریسټک په موږ سره برابر شي 1 ډیجټ دی نو 1 minus 1 equal to 0 د دم 0 دی صحیح شو دا کوېسچن نمبر 1 شو دا 2 شو دا 3 شو پارت 3 بیا پارت 5 کې وای 982.5 صحیح شو د دې کریکټریسټک معلومول صحیح ده log 982.5 log x وی کنه دې وخت کې دا x دی صحیح ده د x ویلو تاسو ګور 982 نو دا د 1 نه ګریټر ده صحیح ده چې دا 1 نه ګریټر ده نو موږ سره د دې کریکټریسټک د څه برابري کریکټریسټک دا برابر وي د نمبر اف ډیجټس د ډیسیمل نه چې کوم لیفټ سایډ ته ډیسیمل نه لیفټ سایډ ته څومره ډیجټس دي 1 2 3 ډیجټس دي نو 3 minus 1 equal to 2 دا کریکټریسټک په څه راشي 2 دا تاسو ته په کلکولیټر ښیم چې د کریکټریسټک په څه راشي دا تاسو ګورئ دا log شو او دا 982.5 دا تاسو ګورئ د ډیسیمل پوینټ نه دی خوا چې کوم دی نو 2 دی او د ډیسیمل پوینټ نه دی خوا چې کوم دا کریکټریسټک او د ډیسیمل پوینټ نه رائټ سایډ ته دا منټي حسابي
फिलहाल मूंग करेक्टरिस्टिक क्वेश्चन को करेक्टरिस्टिक वसिंगा मालूम दिन बस होगा मिनटी सा वाला कुछ मिनटी सा वसिंगा मालूम दो अगर दा 2 दा उदल तक किसरा 2 ठीक शो तो करेक्टरिस्टिक वदी तरीका मालूमेगी बल बाकी क्वेश्चन दे 4th नंबर 7824 log of 7824 द करेक्टरिस्टिक मालूम हो नो करेक्टरिस्टिक मूंग सर बराबर शी मूंग सरा दलता पॉइंट सही दा दिजे के पॉइंट थे न पॉइंट न लेफ्ट साइड ता सुइन सी दी सुमर डिजिट्स थी 1 2 3 4 4 डिजिट्स थी न 4 माइनस 1 इक्वल टू 3 दा बदा दी करेक्टरिस्टिक की दक्का शांति मूंग सरा 6 नंबर दे 6 नंबर क्वेश्चन मूंग सरा दे 186000 log of 186000 द करेक्टरिस्टिक मालूमो अब मूंग सर बराबरी नंबर ऑफ डिजिट्स सोमरा दी डिसिमल ना लेफ्ट साइड ता 1 2 3 4 5 6 नंबर ऑफ डिजिट्स थी -1 बशी दा बराशी 5 दा मूंग सर द दे करेक्टरिस्टिक शो हाँ देखिए बस बल यो क्वेश्चन नंबर 1 की लास्ट नंबर पार्ट तबके 8 नंबर लास्ट नंबर पार्ट ते मूंग सर दा सही लास्ट नंबर दा पार्ट ते 8 नंबर .071 दा मूंग सर दे 8 नंबर 0.71 ठीक शो द दे करेक्टरिस्टिक मालूम ली द दे करेक्टरिस्टिक मालूम ली ठीक शो log 0.71 द दे करेक्टरिस्टिक मूंग सरा बराजी दल तके न गोरा मूंग सर करेक्टरिस्टिक द दे से बराबरी उसो गोरे दे की द डिसिमल ना लेफ्ट साइड ता चिकमइन सा द आगा 0 दा ठीक शो 1 ना लेस ता न दे करेक्टरिस्टिक पर कमा फार्मूला मालूमेगी तास माइनस लगावे सही दा ब्रैकेट बिया द डिसिमल न दी साइड ता च सुमरा नंबर ऑफ जीरोस वी नो देखे खो नंबर ऑफ जीरोस निश्ता को परस का 1 0 तल त बद तास 1 लिखे को 2 जीरोस विद द पॉइंट डिसिमल न बाद 2 बो लगावे को 3 जीरोस वी नो 3 बो लगावे खुदल त जीरोस निश्ता सही दा नुमा 0 लगाओ ठीक शो 0 निश्ता और प्लस 1 बोर सरो लिखो ठीक शो को परस का दल तक ये पॉइंट न बाद 0 वो परस का दास हो .071 को दास हो पॉइंट न बाद सर यो 0 दिन बिया बदलता मूंग 1 + 1 लगाओ सही दा चूंकि दलता 0 निश्ता मूंग बस लगाओ मूंग बा 0 लगाओ और +1 शो उस दा माइनस दे सरा चवर मल्टीप्लाई दा मूंग सरा शी -1 and the दे करेक्टरिस्टिक मूंग सरा बराबर भी दा -1 द दे व करेक्टरिस्टिक द दे बराबर और दा क्वेश्चन दल तके खत्म शो।